تاسو ګوره job/p کې تاسو چې څنګه پر اسکرین باندې ګورئ 1122 کې بار بار هر میاشت کې ویکینسی بار بار روزی اور نیو جوانانو ته چې کمی دی موقع ورکوي په جاب باندې. تاسو چې ګورئ دبر ازو تاسو ته نن زه ډیټیلس راویم چې دی کم کم ویکینسی او څنګه څنګه اپلای تاسو کولی شئ. اول نمبر باندې چې دی سټیشن هاوس انچارج دی، BBS 16 دی، میرٹ 1 دی، BA ود ڈپلوما ان ہیلتھ ٹیکنالوجی، ایک ورکنگ ایکسپیرینس پکاری اور 20-30 سال پورې ایج واڑی. جیسے تاسو راتلی شئ چې په نو نمبر باندې کمپیوٹر آپریٹر دی، BBS 16 دی، 199 ویکینسی دی، میرٹ باندې 42 دی، زون 1 28، زون 2 28، زون 3 27، زون 4 21، گریجویشن ود 1 ایئرز ڈپلوما ان انفارمیشن ٹیکنالوجی فرام بورڈ آف ٹیکنالوجی ایجوکیشن اور ایٹس ایکولنٹس، 18-30 پور ایئرز ایج پکار دیتا اور سیٹون 199 ٹول سیٹون دی. حادث ایمرجنسی میڈیکل ٹیکنیشین 444 سیٹون دی، ٹول زیادہ سیٹون دی، میرٹ بانی 95 دی، اور زون 1 جی 63، زون 2 63، زون 3 62، زون 4 47، زون 5 47، فیمیل کوٹا چیز 44 دی، اور مائنارٹی کوٹا 22 دی، اور پیرامیڈیکل ڈپلوما LHV یا نرسنگ یا ہیلتھ ٹیکنالوجی یا سرجیکل ٹیکنالوجی دی تو ترجیح ورکی، اور ریئل ایکسپیرینس ول بی پریفرڈ ایکسپیرینس وان واڑی، اور چی ایج 18-30 پورے. جیسے فائر ریسیور دی BBS 11 دے 249 سیٹوں، زون 1 چی 35، زون 2 چی 35، زون 3 35، زون 4 27، زون 5 چی 27 دی، فیمیل کوٹا 24 دی، مائنارٹی 12 دی، اور میرٹ بانی 54 دی، اور دا ڈپلوما اسوسیشن انجینئرنگ یا DAE، اور 18-30 پورے دا ایج واڑی. جیسے تاثرات لیشی 418 ڈرائیور حضرات پارا ڈیرا خوشحالی خبر ادا، دا چکم دی BBS 4 دے میرٹ بانے 100 دی، زون 1 چی 66، زون 2 دی 66، زون 3 66، زون 4 50، زون 5 50، مینارٹی کوٹا چکم دا 20 دی، میڈل اینڈ فزیکل فٹ، اور HTV LTV ڈرائیونگ لائسنس واڑی، اور درے کال ایکسپیرینس واڑی چی تاسو چرتے آرگنائزیشن ایز اے ڈرائیور ایکسپیرینس کڑی، 18-40 پور ایئرز واڑی. دسی آفس اسسٹنٹ BBS 2 دے 22 سیٹوں دی، دسی چکم سیکورٹی گارڈ دی 154 دی، میرٹ بانے 37، زون 1 25، زون 2 25، زون 3 24، زون 4 18، زون 5 18 دی، میڈل پاس دی فزیکل. تاسو چې خیال کړی زون 1 چکم دی فیڈرل مومن ایجنسی شو، وزیرستان ایجنسی شو، باڑا ایجنسی شو، کورم ایجنسی، دا کم چې فیڈرل دی فاٹا دی مومن ایجنسی، باجوڑ ایجنسی دی ته زون 1 وی، زون 2 چکم دی پشاور دی، زون 3 400 دا، دسې زون 4 شو، زون 5 شو. دے طریقہ کار څنګه غره دا تاسو ته به طریقہ کار هم نو دینه مخکې زما دا چینل سبسکرایب کړئ، لایک کړئ، زیاده ټول نه زیاده شیر کړئ. د دې طریقہ کار دارې په دې ویب سایټ باندې WWPTS پاکستان ٹیسنگ سروس ته کوم دی ارګنایزیشن پی کې دا ویب سایټ تاسو ووهئ، نو دې باندې به تاسو ته هر ګریډ لپاره خپل خپل فارم ملاویږي، او دا په 5 تاریخ باندې اډورټایزمنټ شوی دی، اور 15 ڈیز کے بعد اندر تاسو دا داخله وای، او دې طریقہ کار دی تاسو براشه ګوګل ته، ګوګل کې بعد WW یا شارٹ کٹ PTS ولیکي او انټر کړئ، دا به پاکستان ٹیسٹنگ سروس ټول نه اول کم ویب هغه لنک ته به تاسو ووهئ، لنک نه بعد به تاسو بیا راشئ، کلوز به کې کلوز نه بعد به راشئ، آل پروجیکټ به آل پروجیکټ څنګه ووهئ، تاسو به اول سر باندې ګورئ وابډا 1122 سوری وابډا نه وابډا لاندې په دویم نمبر دا اول نمبر باندې چې دی 1122 دی، دا به ووهئ. دسې به تاسو ګورئ دا اور اډورټایزمنټ دی، اډورټایزمنټ کتی شئ، اډورټایزمنټ نه بعد لاندې اپلیکیشن فارم فورس پر 29-30 دی، BBS لکه تاسو کتی شئ، داسې اپلیکیشن کلاو کې اپلیکیشن څنګه کلاو کې تاسو اپلیکیشن کلاو کې لاندې برابر شي، تاسو وګورئ مالی BBS 1 سویپر BBS 1 داسې بیک شي، بیا راشي دا هری کې کلاو کې هر فارم کې خپل خپل BBS لیکل دي. ها دني اسټیشن هاوس انچارج BBS 16، ٹرانسپورٹ اکاؤنٹ اسسٹنٹ BBS 14، دا تاسو کتے شي، او دې طریقہ کار تاسو بینک کې چې کمی دي تاسو ګورئ بینک HBL کې دي 420 30 روپے د بینک چارج دي، 390 د PTS چارج دي،
اور 420 ٹوٹل دی او دا بتا سو ڈھک کے اور بینک ایچ بی ایل تب ورشد فیس اماؤنٹ چکن دے تا سو بداہل کی اور 19 تاریخ نہ مخ کے مخ کے نو سمر زر کی دے شدا تا سو داہل کی با بینک نو بانے بم د محرم نہ بعد رشی ستا سو قتل ڈیرا مننا اور کدا ویڈیو خو ہشی نو لائک کی کین سبس زما دا چینل سبسکرائب کے اور ڈیرا مننا اللہ پمان.